بسم الله الرحمن الرحيم سن کتا شکور د پدرا چې زمو ډي پي او سي جناب اربانا خان د منشياتو خلاف بلکې ټول افسران چې د دې خلاف سخته کاروایي کړې هدایت کړې او چې دا چې څوک مولوي شي هغه به په هر ووټ کې چې نه به نه پرېږدی هر سرکل هر ایسي چې ورته خپل ټاسک ورک کړی دی او د هغې بالکل باقاعده دومونه نامینیټ کړي چې دا دا کسان چې دی په دې کې مولوي شي او د دې خلاف چې دی کاروایي وکړي ځکه چې دا داسې اور دی چې دا نشه ده سره نه وي د چا نه به یا غلا کوي یا به شوکه کوي یا به ډاکه کوي د مور او پلار د هغې په کار نه راځي اوټه چې دی د کور د نور نورې وړي او هغې کې چې دی ملوث کېږي او زه دا بار بار وایم چې د خپل ځان خېټه ویني د خپل ځان دپاره چې دی د هغه د قوم یا د مالې یا د کلي بچي تبا کوي د هغې زندګو سره لبې کوي نو زه دا ټولو ته میسج ورکوم چې وروره دا رزق په منشیاتو کې نه دی دا په جیداد کې دی دی دا په سود کې نه دی په تخوری کې نه دی دا هر انسان کردار چې دی دا ژوندی پاتې کېدل پکار دي داسې دا چې دی د محمود آباد ګل آباد مدیخېل چې دی د هغې اوسېدونکي دی په لکنیاز نومې دی ده به هم دغه دنده د چرسو کې دی دا چې ملوث او دا به یې کول په ده باندې اسجو سه بار بار چاپې خو هغه دې مشرانو هغه وایي چې ما واورېدل په میډیا مې هم واورېدل مشران نه ته مرونه هم راغلي دي مشران ورسره هم راغلي دي چې را زما توبه ده او دغه باقاعده اشتام لیکلی دی چې د نن نه زما توبه ده بلکې ورځې وشوې ځکه چې بیماري راته ملا حق شوې ده نو چې د بل بچي خرابې پخپله به ته په دغه کې چې دی الله تعالی به تا په کې دی خوشحالۍ نه که چېرې ما د دې نه پس دا وکړو نو دا شتاب زما خلاف به تولي ثبوت پیش کړي او دا مشران به زما ذمواري او دې وي زما زندگی سره که د چرس خرڅ کړي دي دې وي زه به په ګډو کې ناست وم معصوم ما مې بار راولېږه چې بوډه شته نشته ناشناکه شته نشته داسې زندگی به څه کوي داسې رزق به څه کوي چې ته په ګڼو کې شپه کوې ته په ګڼو کې ورځ تېره ته په پسر کې ورځ تېره نو دا خو څه زندگی نه ده الله ګواري پیاز سره په کار ده ګوړې سره په کار ده وچه په کار ده د لوګي می قسم دی کوم منډې دی صحابه په وخت کې صحابه د دیلاون هو باغی په وخت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې باغی د لوګي د وږي ګړې پوری ګټ تړلې وي چا ګټ تړلې دا د ورځې شو پیری خوراک کو شو د رزق نه پاتې شوی دی چې ته د رزق نه قسم دی کوم پاتې شوی هر مرغه کې او ما من دابتن په حدود سم سي پاره کې الله تعالی ویني چې دا سي او جاندار چې هغه لږ رزق بندوبست نه کړو پته شه چې ګوره سارا پاس یغه مرغۍ او لږ سات پاس چې ګوري ځ الله ثنا وکړي او چې لږ سات پاس ګوري جوړې ټکې ولې هغه نوکر کدا هغه جیداد دی کدا هغه پټې دی کاچا سپورټر خاصې او دا زندگی سوره ده زموږ مشران څه شو زندگی دا سوره الله ګواله چې تقدر منشیات او دغه غلطي کار کوي چې ته په پاتې سره خوري او عزت خوري په ماحول کې شته نه غستا بچی ته چا پیغور کو په سکول کې چې در شرم چاسي بچیا چې یار پوري بچیا یار زو خور بچیا یار به تا خور بچیا نو ته بیا زندگی ته سره دی نو زه دا ټول ته میسج ورکوم کاغه به تا خوري دا کاغه سود والے دی کاغه منشیات والے دی چې سوګم دی او په کوم جرم کې مولويستي کاغه مخورار ولې دی ځان دې پولیس ته واله کی او د دې کارونه په بو بس یا کی نو ساته چې زندگی به په خیر تیر شي کني چې په کوم ګټ کې نه د قانون دسترګې نه پټته نه زموږ نه پټته ان شاء الله چې ګون نزا ترزا بر قانون په ګرب کې راځي بیا به وکیل ونی شي بیا به شرمېږم بیا به کړي له کوم پاري باندې دې کوم نه نه خدا خبر ده چې یو خپې سره وکړه د دې بم دوه دري خبرې تاسو سره کوي یو خپې سره دې مشرانو سره وکړه چې یقین شاته د پاري چې کوم څه کوم خپاو کې را دی هم ډېر او په دې خوشاله کې را مشران سره را او مشران مخ کې دا خبرو کې چې زما نه نن نه د چې بلکې شور د شوې مشران کې دي خپل نیمو شو چې دې سره دې بدل راته چې را دا وا دا وېد کړی دي چې زما د زړه د توبره چې اندره پر بل کې غلط کار نه کوم ما د کاندا دې کرا کوي په مزدوري کې به راکې په چولو په چابلي کې به راکې په اندره پر به ان شاء الله دې ته زه اشرا نه Thank you.
الله پاک دې تاسو مشران نه چاته او کې د موږ دیسپی سره چې سرګوري چې چور سره ته کوي ما چې کوم کاروبار کوو چرسو ما دا غینه په واخ کړه زه دې پولیسو متان پر ما مو جمعات کې نه کولای لري په ترتیب سره ولراوتم بل دا چې تر اوسه پر دما کوڅه کې وایم چې چور سره دې لري د کمرې نشته ما یو زرا پیدا پکې ما انده کړ ټول عمر په نقصان کې تیر شو د دې کار نه ما انده لپاره توبه بالکل زه ټول دنیا دا چې هر څوک کومه غلطي کوي بس دې راشي دې او موږ خو مشران دې دی او خپل ځان دې ته واده کې ټول مسلې به حل شي ساسنوم دې زما دې په لسنی ازم دې در مخه غابات ما او دا کار به کوو دې نه ما ته وبوه دا سره خپل مشران دا بس دې پر زړه کوډي ستړیا خو شارم دې پښتانه مشران موږ خو را کړی ما پسې پورته چې بس سو جواب او پر زړه په خپل را ده په قسم سره زالم چې دې خلکو به زیس کس په زړه کار بیا د پاره نه